دا په کوم ورځ باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کیږي دا په کوم ورځ باندې په دې ورځ تبیق سار نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورغی عائشه ته وی عائشه نن خدا سے معلومی کی کہ رسول الله مبارک مزاج ٹک تے ویو او سار وقتی جمع ولاړه وا نو پخپل را پاسې دو او پرده دا سے اخوا کلا دے قوم تے وکتل قوم دا خیال دا سور دی خو نور ہوتے نو قوم چې وکتل نبی علیہ السلام ته نو خوشاله شو هغه وی گنی روزی وی قریب چې دا ټول صفونه مات شوی وو مونږ ګډوډ شوی وو دومره ورته صحابه خوشاله شو او صحابه وی چې مونږ وتو کتل دا مخ مبارک داسې ښکارېده لکه د قرآن د پاڼې په شان خشته ښکلې خو رسول الله مبارک خو پوه شو ابو بکر هم وروستو کېده چې دا انتشار به جوړ شي جمع خرابه شي نو پرده وغورځوله او لاس مبارک یې ولقو چې خپل مونځ کوي کور ته ننوت چې مونځ وشي ابو بکر صدیق ورغی عائشې صدیقې له یا عائشه رسول الله مبارک و لکنن چه طبیعت تکی وی اونن خرید شو کرد نا ابو بکر تی بیاد تا پوسو که دو خزه وی یو دا مدینه دا لگا بار و یو مدینه کیوا وی اللہ رسول صاحب طبیعت سن خده وی دو خیم الحمدللہ نا نوی که اجازتی زبا بلی بی بی لالشم وی لالش حضرت علی رووتا صحابو تی تپوسو که علی کیف اصبح رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دو پیغمبر مبارک سنگو صار وی اصبح بحمد الله بارئا ننت الحمد لله ننخر طبيعتي برابر دا غرض باندې طبيعت ټیک ټاک او نا غار طبيعتي بګړاو شو هذا د عائشه صدیقه فرمای زما سینې ته ډنه والے سر مبارک زما د سینې او زما د زنی د میانس کې پروت او طبیعت ډیر زیات تکلیف هو کله به سر لاندې کو او کله به سر مبارک برکو او دا یو سرمنی یو لوټګی و هغه د اوبو وه هکې به لاس مبارک کېښو د په ځان به یې راښکو ان للموت سکرات می د الله رسول بیماری سخته ده وایشي دې وجې نه سخته ده چې ثواب ډبل دی اجر زیات دی او چې سبا نورو خلکو لم تسلی شي مرگ نمخ کی بیماری تب از تب آوا تو جد خوٹ کے رہ راسے باہر کے بیمار سینی تے ڈڑا والے وا آو دیکھے دما رو را گئے عبد الرحمن بیدی ہے سواکو اللہ کے وسر میں سواکو نو رسول اللہ مبارک دا سے پشوق پتاو کتر زه پوه شوم مې الله رسوله مسواک ته م زړه کېږي وی سر مبارک یې وړکو چې هو نو ما هغه مسواک د هغه نه راواخېست نو لږ کلکو مې الله رسوله نرم یې کم وی وی فرمایل چې او نو ما خپله خوله کې پې غاښونه کېښودل او پوس مې کړ رسول الله مبارک له مې ورکړ وی داسې مسواک یې ومږه ښکلې چې دمره ښایسته مسواک یې چې دنه ومږلې بے مال راکو نو عائشہ بی بی وی وی زر ماو مگا چی در رسول اللہ مبارک در خلی مبارک لاری ور پوری دی وی داغ بختو را خزم چی اخیر وقت زمو در رسول اللہ مبارک لاری خدای او زیکر دی دی دوران کے سویتی لکری پا غصائی سے گبرا کی جبریل علیہ السلام اجازت گفت دا غلی کلی عائشه جبریل راغی جبریل علیہ السلام و توی ما سر یو فرشتر آغلی دا یا آغا اسمان نا پڑون بی در آغلی دا دینا مخ که آغا اسمان نا ندر آغلی اجازت غوانی وی داخل دیش ام داخل شو افرشتر و توی که زخور آغلی ما اللہ تعالی اختیار در کردی دی دنیا جون دیخ وقتی که اللہ لزنگ دنیا دے خواہ دا کہ اللہ ملاقات دے خواہ دے اس پیغمبر لا دا یو قانون دے چے اللہ پیغمبر لا دا مرگ وقی اختیار ورکے دا دا غی یو عزت دے نور پیغمبر تا چے بے خدای لازے کہ دنیا پیغمبر پا دنیا بیا سکے نو رسول اللہ مبارک حضرت جبریل تا دا سنے گو کتا دے دا مشورے پتو گا مرگرے دے کتا آسے وطیو کتا
نو جبريل علیہ السلام ہوتے ہوئی کہ اختیار خطا اللہ در کو ان اللہ يتشوق الى لقائك خدا پاکستان ملاقات تیرے شوق کے لیے نو اس کو خدا خپل رسول اللہ مبارک فرمائے اللهم الرفیق الاعلى اے اللہ تو زما لو مرگرے وی دا پوئی شم چی اختیار ملو شو منگی اگ وقت نکلو او اللہ اخ وقت کرو او فرشتی دوی امزل امریکا کار دی چالو کا ایسے بی بی فرمائی نور پوئی نشو دانی میات اولست اشہدو ان لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات هذا قلت مبارك اسمان توجهتك اللهم رفيق الاعلى اللهم على الذين انعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا اذا قلت مبارك توجهتك يو خشبو بما سوتك نور بوينجو لا اسم مبارك يخدك روح لا صحابو ته جی پته ولګی بس صحابو باندې هیبت شو حضرت علی بے ہوش شو او بے ہوش دی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ او دنگ او توره واغشتو جمعات کی ادریت وی منافقان وی که رسول اللہ مبارک وفات شوی دی اگه وفات نره از اللہ ملاقات لطلی دی لکس انکی موسیٰ علیہ السلام کوهی طور تا اللہ ملاقات لطلی دی اور عزیبا و کم منافقین چی وی که در رسول اللہ مبارک وفات دی ما پا دی طور بدی سر وی وکا جانمی واری دل چی رسول اللہ مبارک وفات دی زب پوشا ما طور پوشا یا غق نکو انتا جاری خلق انتا جاری انتا جاری حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا حراغی چراغی نیغ پا رسول اللہ مبارک کوٹے دننا جو سادر پہ حضرت جبریل اجولے ہو سادر اوچت کر اوچت ایک رسول اللہ مبارک مزور پریوت کل ایک وا صفیا وا خلیلا تبت حیا و میتا اے زما خوگا مرگری اے زما خکلی دوستا پا جن سخ کلی و پا مرگ سخشتے موہ نبوتو کا دغنو پتن دیمان اخکل کا او بار روز دادا گل روزو تقریبا لس بجے ٹیمو بار چروو تنو عمر تاوی کین آغا نکین آستے دا پل تا محراب کیو دری دا ویلانے اوکو من کان یعبد محمدا فإن محمد قد مات نسوك ذا پیغمبر علیہ السلام عبادت کی یہ غوابات کی ومن كان يعبد الله فإنه من الله حي لا يموت نسوك ذا خدای عبادت کی نو خدای جب دیر نمری وبعد آیات وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين يا نبي كريم محمد صلى الله عليه وسلم الله رسول لي أغنى مخيم دير رسول أنت لدي دي بامري كذي وفات شو تاسو بببوند وافز كفرتا
بس خلق پویشو صحابه و ہدایت خو مخ کے نازلو مگم مانزه کے لستو خو یرشبه مو بس طولو خلق و ہدایت بخلے لگیا دی وئی دمارو لو ایسا دماؤا لگا نوالا نا حضرت اینس وئی پکم عورت چه رسول اللہ مبارک مدینه تراغی هر شیر و خانه او پکم عورت چه رسول اللہ مبارک دنیا نلار ویده مگ لاسونا لاداغه ده قبر پا خورو که لیت بیتو چه عرص تیارو بیا غرانا نوا کم رانا چه با مگ بلی دا دا غروزم تیرا شده که جنازه با دو دو دری و دری و کسانو کولا چاوی مدینه قبر مقبره تے قبرستان تے وڑو چاوی شام تے وڑو حضرت ابو بکر صدیق بی ماد رسول اللہ مبارک نوری دلی چی کم زی خودے پیغمبر نساو استدغ زی والا خودے خوخ کری ام دل تے دفن کیاو نو آغا زی نے بسترا مبارک آخو اکرال تے والا قبرو کر او دا چار شمیش پیت دفن شو زکا دوات و دری دری قسم اتدل او جنازہ بکول آخری جنازہ حضرت ابو بکر صدیق کرے دی غسل والا حضرت عباس ور کرے دی تریو دا غزوی دی قسم او فضل ابن عباس اسامہ ابن زید دا و سراو انسوارو کی او کس و سراو دی والا غسل ور کرے دی غسلی چی ورکاو وی جامی تی لری کو غسل ورکو کسرا دی جامو ورکو وی او غیبی آواز دا کوٹے دا گوٹ نراغی تی رسول اللہ مبارک سر بدا جامو سر لمبوی جامی بدا لرکوی جا چی کل دفن شو جار شمبی پشپا حضرت اینس وی منسا خور وارو لی بار روانو چاریا دی را سروی حضرت فاطمہ والا آڑاو مگلار کے والا آڑاو ایمہ تو یہ نسا خون دے درکا ری رملو نا خوش آلے جو ایدہ خدای پر رسولم خور وارو لے مگلار کے والا آڑاو زمارونو مغل دالوی درس دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا اللہ رو لے گا دنیا پہ روخان ہوش او سپورے دا دمونگ ایمان او اسلام داغی دا برکتہ دے دا دین داغی دا برکتہ دے اللہ پہ دیر لوی گمراہی ختم کر لوی تیار پہ رب العالمین ختم کر او بیا چکل داغی دا دنیا نا ضرورت ختم شو اللہ زان توب اللہ تری صدریش پیتا کالو پا عمر کی دخرنگی مونگ ممی اوزل دا دنیا نزو رسول اللہ مبارک نخو اللہ لوے کار واقش داخرہ صحابوں نخو اللہ لیر لوے کار واقش مونگ بسو کو مونگ بس مونگ نبسو کی گی اے دنیا نلال مونگ لبس فارش کی انشاءاللہ اللہ دے غیصر مونگ او دیکھو سر پا غاڑا ما دی مرگری کی مونگو دا اللہ ندا سوال کو چید آغا غرول لشوی دین اللہ زمونگ نصیب کی و دا غدین اللہ زمونگ جند و زمونگ مرگ نصیب و گرزون لیکن او دا غید سنت و اللہ پاک زمونگ اتباع و تابیداری نصیب ہے اللہ رسول اللہ مبارک زمونگ دا پارا یو خبش خیمہ ثابت ہے اللہ دا غب پا دین زمونگ مرگ نصیب کی زمونگ جند نصیب اللہ گمراہ نمزد اللہ دا کفر نمزد خاتمہ مو بالایمان کے اللہ دا رسول اللہ مبارک تا مبارک لاس دا حوض کوثر و مذہبک نصیب کے اللہ دا غید مبارک لاس دا حوض کوثر و مذہبک نصیب کے اللہ دا غید مبارک لاس دا حوض کوثر و مذہبک نصیب کے دا غید دین خدا زمونگ زمونگ دا بچو زمونگ دا نوسو نصیب کے خدا جسو مریضان دا شفا والا ورکے تو مر قرازداران دا قرضون اخلاص کے زمونگ دا حلال و رزق نصیب کے و خدا پاک دا طول جمع خوشحالا کے خدا تی دین و دنیا دوارا دا برکت کے بچی کامیاب کے چاہ اولاد دی خدا دارینا اولاد والا ورکے دا چاہ سا خوشحالا بھی خدا زمون خوشحالا زمون نصیب کے و خدا دا مخلوق دا شر دا گورن دا شر دا فتنو دا دوارو جہانو نمپا من کے استاد برحمت کے